السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته د حماسی کاروان د گروپ ټول ملګرو ټول غ مسلمانان ورونه چې دما بیا دغه تحقیق اوري مسلمانان ورونو د دې خبرې عنوان مو دسې ده هغه مسائل چې عوام په شک کې اچوي یا هغه کارونه کول چې عوام په شک کې اچوي لکه دا و زمانه کې د مونږ بعضې علما ورونه کله کله په دې علمي مباحثو مناظرو کې داسې هغه ته لاړ سي چې عوامو ته زړونو کې شک وراچوي یو عالم یو پسې خبرې کوي او بل عالم بل پسې او هغه بیا په دغه فاسد دنیا کې او په دې د فساد په دنیا کې هغه نشر کوي هم نو چې عوام کله دا وویني نو فکر کوي چې زړونو کې ورته ډېر شکونه پیدا کېږي چې دا دین کې علما ولی دومره اختلاف کوي نو مسلمانان ورونو اصل کې خبره د سینا کمی مسائل چې عوام ته شک پیدا کوي باید هغه مسائل عام خلکو منځ کې ونسی که علما دغه علمي څېړنې کوي مناظرې او مباحثې کوي خپل مابین کې وکړي باید هغه عام میډیا ته عامو مسلمانانو ته خپاره نه کړل سي چې عوام له دې باندې نه پوهېږي په هدف باندې نو بیا خدای نه کرده هغه عوام رونو زړونو کې ډېر شکونه پیدا کېږي مسلمانانو رونو د ابو حاتم سیجستانی رحمه الله یو عالم تیر سوی ده دی چې کله بغداد ته لاړو چې بغداد ته لاړو نو جومات کې هلته کېناسته د بغداد علما ورته راجمع سول نو علماو پوښتنه ترنه وکړه چې قو انفسکم و اهلیکم نارا دا د قو مفرد څنګه راځي نو ده ورته ویلي چې قی جمع راځي ورته ویلي وی مفرد تثنیه یې څه راځي وی قیا وی جمع یې څه شي راځي وی قو وی ته اوس درې واړه ووایا نو ده ورته ویلي قو قیا قی قیا قو نو دلته یو سړی جومات کې ناست و بقالو شیانې خرڅول نو هغه یو بل ملګري د سره چې کوم شیان ول بل ملګري ته یې ورکړل وي ته دا د سره ونیسه زه ورې باندې ځم بېرته راځمه دا د بغداد په بازار کې و دغه سړی چې باندې ووته پولیسو ته یې ویلې شرطیانو عسکرو ته یې ویلې وی راسای جومات کې هغه راجمع سوي دي زندیقان راجمع سوي دي دا اصل کې لوی لوی علما ول ابو حاتم ابن حب ابو حاتم السجستاني رحمه الله لوی لوی علما ول خو هغه امی سړی په دې نه پوهېده هغه چې پولیس راوستل وی راسه دلته زندیقان راجمع سوي دي قرآن د چرک په آواز وایي لکه چرک قو قو کوي نو قی قیا قو نو هغه یې بوتلل محکمې ته بوتلل چې محکمې ته بوتلل نو د قاضي د هغه ته وویلې د ابو حاتم سیجستاني رحمه الله ته مثلک یطلق لسانه عند العامة بمثل هذا یعنی تا غوندې لوی عالم د عامو خلکو په مخ کې دغسې کار کول کله نامناسبه ده ده ته یې څه ونه ویلې انور څومره علما چې ول هغه یې ټول لس لس دورې ووهل چې تاسې ولې د عوامو په منځ کې دغسې اگر چې دا خو یوه علمي مسأله ده خو دا علمي مسأله چې عوام په شک کې پیدا کوي عوام غلط تأثر ترنه کوي دا باید تاسې نه وای کړي هر عالم لس لس دورې ووهو نو مسلمانان ورونو علما ورونو یا طالبان ورونو تاسې دې ته مه خوشحاله کېږئ چې دا د مونږ د مسلمانانو په خیر باندې ده دا مو په خیر نه ده دا مونږ ته شر پیدا کوي او د مونږ مصیبتونو سره مخ کوي نو هغه مسائل چې عوامو کې شک اچوي باید په مجلسونو کې عامو مجلسونو کې بیان نسی نه میډیا ته راوځي دغه خبر امام جلال الدین سیوطی رحمه الله په بغیه الوعات فی الطبقات اللغوین والنحات کې کړی ده او د تاریخ بغداد د علامه خطیب بغدادی نقل کړی الله مجور لره الله محافظ او ناصر سه